تازه او بد خبر پاکستان د افغانستان طلا غلا کوي. سلام او مینه ګرانو کتونکو، د ویډیو تر څنګ کې وړاندې زموږ چینل سبسکرایب کړئ. سرچینې وایي پاکستان خانشین طلا ته تونل ورتېر کړی. څومره ورځ ده چې د هلمند په خانشین ولسوالۍ کې د هغه تونل خبره کیږي چې د پاکستان حکومت د طلایي قانون ایستلو لپاره ایستلی دی. د هلمند په خانشین ولسوالۍ کې یوې سرچینې سیهون خبري اژانس ته وویل د پاکستان حکومت په ځمکه کې د تونل په شکل لاره جوړه کړې او د افغانستان خاورې ته راځي او د طلا پر قانونو باندې کار کوي. درې ورځې وړاندې له همدې ولسوالۍ په ورځ کې د 1200 ټنه رخام ډبرې د ایستلو راپور خپور شو، خو تازه د خانشین ولسوالۍ د طلایي کان د پټو کیندلو اطلاعات هم راغلل. د پاکستان حکومت د دې ولسوالۍ د لوی رباط او صدق په نامه سیمو په ساحو کې همدا د طلایي کانونو د قاچاق پټه لارې جوړې کړي او د ځای سرچینې په خبره د ورځې بې اندازې طلا باسي. د قانون او پټرولیم وزارت وین عبدالقادر مصطفی سیهون خبري اژانس ته وویل دا یوه جدي مسله ده. په دې اړه به د هلمند له مسؤلانو سره په اړیکه کې شو چې موضوع روښانه شي، بیا به یې له رسنیو سره شریکه کړو. د ښاغلي مصطفی په وینا په دې کې یوازې د دوی مسؤلیت نه دی، بلکې امنیتي ارګانونه مجبور دي چې د قانون امنیت خوندي کړي. د هلمند دغه ولسوالۍ ډیورند ته نږدې له مرکز لښکرګاه سویلي ته په 160 کیلومترۍ کې له پاکستان سره تړلې سیمې لري او د قانونو 4 ډوله ډبرې لکه یورانیم، مقناطیس یا هنربا، ایپاټیټ او کاربونیټ مواد پکې موجود دي. د راپورونو پر بنسټ په دې ولسوالۍ کې د رخام معدنونه په 8000 کیلومتره مربع ساحو کې دي چې د مافیا او غټو قاچاقبرو لخوا په غیر فني شکل استخراجېږي. ویل کېږي هره ورځ له دغو معدنونو له 20 تر 30 پورې موټرونه بارېږي او په هر موټر کې 40 ټنه رخام ډبرې وي چې پاکستان ته اړول کېږي. طالبان د هر موټر پر سر له 80,000 نیولې تر 15,000 پاکستاني کلدارو د محصول په نامه اخلي. نو د هر څه لا پټ نه دي. نو تاسو خپل فکر وکړئ چې ولې پاکستان یو ناامن افغانستان غواړي، ځکه چې د دوی ګټې پکې خوندي واوسي او خپل هدف ته په اسانه ورسیږي. نو ملګرو ډېره زیاته مننه چې مطلب مو راسره تر پایه ولید، ځکه چې ته مو خوښ شوی وي لایک یې کړئ او د لا خپلو جزا او په زړه پورې معلوماتو لپاره مهرباني وکړئ زموږ چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو د الله په امان.